Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Umid laram tool minawal bakhir rog jodi. Gran ko tun ko daate maujood yo motor ve bandi khayamot aga andal takyo ko akhul safar jari sa tu zamunan chakam visit the aga Khanpur dam tari. Nuzuba Khanpur dam ta taso adina makhi margaro visit kadi vagi ba katali. Chakam margaro ne vi katali mungsara ba gorai mungsara ba chakarwa hai. Wale chesta so varta hum zaroor chita so hum time ba sahi aga Khanpur dam ta visit okai. Jab first time zam koshish kum chita so ta Khanpur dam mukamal pakhem aao. مرگری را سارا دی با هم مازی کئی زبا هم کم نو روان انشاءاللہ تعالی تعالی رسینز گو رئی سایی دا چکله هم موټر وی باندې سفر کوي دلته به تدوا لارې درشي یو به اسلام آباد سیر ته تلی وی یو به هزارا موټر وی ای بټ آباد سیر ته تلی وی هری پور ته نو تاسو به بل لار باندې ځی چې کم باندې مونږ روان یو هزارا موټر وی باندې به تاسو خپل سفر بالکل جاری ساتي بالکل جاری ډیر زبردست کلی جوړه شوی دا نو سفر به هم ډیر جاته مزه کوي دا ټیم مونږه انټر کیګو هری پور ټول پلازې ته مخامخ پتا ست ساين بورډ ښکاری نو مونږه انټر شو دا ټیم او هری پور ټول پلازې ته نږدې یو نو خانپور ډیم ته مونږ روان یو ولاګ پوره ګوري ډیر زبردست ډیر ښکلې دی مینوالو رو رسیدو خانپور ڈیم تا خو خانپور ڈیم نا لک شانتی دی سیٹ تا چی راشی کا نا سنوم دی لکا دا مسجد راجگان مسجد راجگان مسجد دی دغا دی دغا دی او دیل باز درن ورزو تا ستا بدا خستا خایو پورا شارٹس هر سب گورو او بیا او مخ کیزو خانپور ڈیم تا کشتیم پا کی والاڑی دی او شنیشنی و بم دی نو سوک سوک پسا کرو ہے لکانو تول وہو انشاءاللہ تول وہو تول ورطا تیار دی سب راجگان مسجد تا روم بنے چکم یو دا ٹھینکے دو بو دا بڑا کی دا او دینا بے مخلاص وینزل او دس دا پارا چھے موز بے کولو او دیر زبردست تر دیر اخکولی دا دا درنہ دلتنے نلکا لگی دلی دا درنہ ورزو نو راجی چی درنہ ورشو درنہ ویو در تا دا مسجدو خوایو راجی زبون سرخم گران گوتن کو دا مسجد سمر تاریخ لری 1848 کی جوڑ شوے ہو نو خپل ورته لکسو جو کچھ سمر کال او شو تقریبا سمر کال او شو نو ډیر خپل مسجد دی دره کم نه راغلی چا کم زین راغلی ثوابے یا حسین ثوابے یا حسین راغلی سنگ فیملی سر راغلی ہاں وہ ہاں ہاں تاسو ته مسجد تر راغلی یا خو پرې خو ہاں یا خو خدای له دیوال نه ډېر مضبوط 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 دیوال نه ګران کوتن کو د دې مسجد تقریبا 172 سال شو ښا دا اوس هم لا سم دم دی په دې باندې لک شانتي حکومت توجه ورکړي دا به ډېر ښکلی شي ډېر زبردست بشي 172 سال وروسته راډي لګولې دي او کبان پکې ګیرای هلته لک شانتي ګیر شو يم دي خو دی وی چې لا دې ټایم کې نه را کوښښ کانانو مزبر امر کینه صبر کرا ولند درخیجم در پس سیدا
ਫਟ ਜਾਏਗੀ ਜਾਲੀ ਸਿੰਗਲ ਜਾਲੀ ਹੈ ਸਿੰਗਲ ਜਾਲੀ ਔਰ ਦਾਣਾ ਬੜਾ ਤਰਾ ਜੋ ਹੈ ਕਸੇ ਰੋ ਦੋ ਵੜਨ ਤੇ ਦੋ ਛੋਟੇ ਚਨਾ ਚਨਾ ਮਸ਼ خانپور ڈیم کی مونگا ایسار نشو بس دل تم لکشان تے سٹیو کا او ڈرون شاٹم تا سو تو خیل او مونگا ولی چ بیت لو نوری واٹر فال تا نو اغه ولاگ چ کمی ودی اخور روان دے او ہم ډیر زبردست ډیر خوله دے نو دا غی انتظار ہم تاسو کوی نو دل تب دنا غواڑو اجازت چینل ہم سبسکرائب کئ نیو سبسکرائبر راغلی دی خانپور ڈیم ولاگ کتلی وینو غی ضرور زما چینل سبسکرائب کئ ډیر ډیر جاتا مننه خاط خوشاله با ټول سی والسلام